اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم گرانو کتن کو یو زلبیہ په پروگرام د شدیت پرانا کی د 100 سوال او د غي جواب په 100 تپسکرین باندې مخامخمه امید لرمه تاسو بخې ا 100 د طرفنا چنداسې سوالات بیا غلی دی مونګلا او د غي ان شاء الله تعالی جوابات بکو او تاسو د څومره سوالات شې دي دغه جوابات شې دي په خپل باندېم دا واوري او نور خلکو سره هم دا شیر کړي زمونږه په دغه پروگرام د شریعت پر وړاندې کې سوال او داغه جواب په دې کې یو ملګری دوست تاسو کړي دی د لسم محرم الحرام د روزې په حواله سره سوال یې دا کړي دی چې لسم محرم الحرام کله دی او په لسم محرم الحرام باندې روزه نیول شرعن داغه حکم څه دی اې روزه نیول په غې کې ثواب شتاو کنه شتا او یو ورځ روزه نیول په کار دی صرف لسم محرم الحرام یا نہم یا یو لسم محرم الحرام یو ورځ مخ کې یا روزتو اغه سره یو ځې کول اغم په کار او ضروري نو دغه ملګری چې کوم سوال کړه دی په دغه سوال جواب کې د شریعت پرانا کې 700 سوال چکم جواب چکم پروګرام دی پاږي کې به ځواب دا لوړ کما چې ان شاء الله تعالی 2024 محرم الحرام چکم میاشتہ هغه شروع نن شپږم محرم الحرام دی لسم محرم الحرام به ان شاء الله تعالی 17 جولای باندې بد روز راځي نو محرم الحرام 16 منگل ورځ رز راځي په دغرا روانه هفته کې ا ولسم محرم الحرام د 2024 اغا بد روز رازي ان شاء الله تعالی 17 جولای څنګه چې د ګملګري سوال کړه ویچ آیا په دیورزبان دی روزنی ول د په شریعت کې ثابتي کنه دی ثابت نو بالکل په لسم محرم الحرام باندې مسلم شریف حدیث ته حضور صلی الله علیه و الیহি وسلم مبارک پخ پله باندې په لسم محرم الحرام باندې روزنی ول د او صحابه کرام او تیم د روزې د نیولو هغه ترغیب ورکړی دی چې تاسو په لسم محرم الحرام باندې روزه ونیږئ نو بالکل دا روزه مستحب ده یعنی نبی له صلاتو والسلام مبارک طریقه ده سنت ته پیغمبر علی السلام د صحابو طریقه ده او صرف دومره کډ ریکار ده د ملګری په ذهن کې د خبر را واستل غواړم چې حضور صلی الله علیه و علی وسلم مبارک چې کلا په لسم محرم الحرام باندې او صحابو روزه ونیوه یو کال باندې پاول زل باندې یو او روجو نیوا بیا یو صحابي پیغمبر علیه الصلاه والسلام مبارک تو فرمایل چې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم مبارکا په دغه یوم عاشورا لسم محرم الحرام دغه یو روجا يهودم نسی او مونږ په ارزې کې د يهود مخالفت کوو نو کومونګم صرف د غیر او جنس او يهودم صرف د غیر او جنسي نو مونږ بیا يهود سره مشابهت راشي کله چې صحابي حضور صلى الله عليه واله وسلم مبارک تا دا خبره وکړه پیغمبر صلى الله عليه واله وسلم ورته فرمایل چې آئنده کال ان شاء الله تعالی منgba لسم محرم الحرام سرا د نهم محرم الحرام اور رجم اضافیکو یعنی دو ورځې روجب نسو یا لسم محرم الحرام سرا بده یو لسم محرم الحرام اور رجم اضافیکو دو ورځې روجب نسو چې د يهودو مخالفت راشي نو اوس وخت کې مستحب خبره ادا دا او شریعت سره برابر خبره ده دا حکومت یو انسان د عاشورې دورې روجې اراده دی د بالکل ثابت نبی علی صلاتو و سلام مبارک عملم دی د صحابه کرامو عملم دی او په حدیثو کې د ذکر راغلی دی صرف دمرکد ریکار بو کچی اغه سره بده نه هم یا د یولسم یاني نه هم لسم يا لسم یولسم او روجا د اور سرونسي بلکې دور وجا د ونسي چېغه مستحب او د سنت ثوابه مرتبه لوشي او د يهودو مخالفت امرشی او اجر هم ډیر زیات دی حدیث مبارک کی راضی پیغمبر صلی الله علیه و علی وسلم مبارک فرمای چکم یو انسان ولسم محرم الحرام باندي د عاشورې پورز باندي روزه ونی وا نهم یې مر سره ونی وا لسم یې مونې وا یای لسم مونې وا یو لسم یې مر سره ونی وا نبی صلی الله و سلام فرمای رب لا یزال خالق کائنات بادغه انسان تا دی یو کال مخکینی ترشوی د یو کال ګناهونه پورته الله جل جلاله په دغه روزونه ولو باندې معافکا نو دا ډیره لویه خبره ده چې انسان ته په دغه لسم محرم الحرام سرسره نحم یا لسم محرم الحرام سرسره یو لسم محرم الحرام روزه سوكون سي او په غیب اند انسان ته دیو کل د تیرشوی ګناهونه خدای پاک جل جلاله معاف کړي خدای پاک جل جلاله موږلم توفیق ورک او خدای پاک جل جلاله ناظرین کتون کی دي دا څوک اوری خدای دا غیلم توفیق ورک او چې سمره دا سوال خلق سره شرکول شه دا شعر کړي چې خلق ته دا زما دا پیغام د حدیث پرانا کی اورسی او داسې کسان بازشته دي چې په وې کې جذبي روجنسی چې هغه تم پټولږي تاسلابم خلی پاک جل جلاله ثواب درک او مالابم په دی باندې الله تعالی ثواب ورک